دا خلق تا نه ویني ما نه ویني دا خلق ولې په کولاو سترګو دنیا نه ویني دا خلق تا نه ویني ما نه ویني دا خلق ولې په کولاو سترګو دنیا نه ویني دومره هوښیار دي د مالدار سړي په زړه پوهېږي خو د غریب سړي په سترګو کې ژړا نه ویني دلته دروغ وایه او ژوند هم کوه دلته څوک مخه د رښتیا نه ویني او په سترګو کې چنم او بل ژړا ښکارېږي داسې په زړونو کې وفا ښکارېږي ژوند مې نیمګړی بې له تا جانانه په ډک محفل کې هم خپل ځان راته تنها ښکارېږي داسې مه وایه چې ستا په شان شم ځان به مړ کم داسې مه وایه چې ستا په شان شم ځان به مړ کم هر چا ته خپل ځان بې ګناه ښکارېږي او نن یې تپوس که د زندګۍ هېڅ پته نه لګېږي تپوس یې کړه د زندګۍ هېڅ پته نه لګېږي نن لا ژوندی دی په دنیا ښکارېږي په هر محفل مې زربوي خدایه دغه غربت راته بلا ښکارېږي او ته بې وفا یې تا لفظونه مات کړل تا د بلها خلکو زړونه مات کړل زما د لاسه دې وانخیستو زما جانانه په ما د هسې سره ګلونه مات کړل او زړه په خوله غورځوم زړه په خوله غورځوم زړه د سینې ټول دیوالونه مات کړل او تیمور د ستا غمونو دومره نشه کړی و چې تیمور جامونه مات کړل په اخر ته دا نظم دی چې منزلم په یو لار دی نو اصل کورم مزار دی په دې دولت دومره غرور مه کوه خانه دا کارونه ته ضرور مه کوه خانه ژوند په شان ته د مغرور مه کوه خانه چې دا کار ته په رښتیا ونه کې خانه ورځ رڼا ونه کې خانه زما غربت پورې خندا ونه کې خانه چې څوک د خان بولي هغې ته خان یې دغه ورانې زمانې ته خان یې نه درته خان وایم نه راته خان ښکارېږي زما په مخ کې یو انسان یې راته انسان ښکارېږي چې ته راځې درته سلام کومه او چې ته ځې درته سلام کومه او بېننګي مې په وزر کې نشته او سرټیټي مې مقدر کې نشته د الله په در کې سکون سکون د ستا په در کې نشته نو خانه دا به ښه وي رښتیا رښتیا به ښه وي درته صفا وایمه درته صفا به ښه وي ورک شه په خپله لار لاړ شه او زه تیمور درنه په بله ځمه رانه په بله لاړ شه